یوه ستونزه چې نن سبا یې ډېری میندې او پلرونه راسره شریکوي هغه د دوی د کوچنیو د دوی د بچیانو د دوی د ماشومانو انزوا ده، یعنی یو ډول ګوښهتوب ده، یو ډول لرېتوب ده، یو ډول کونجته کېدنه ده. په دغه برخه کې غواړم څو مسلې در سره شریک کړم دوستانو. اول دا چې هره انزوا، هره ګوښهتوب، هره ګوښهګیري یا هره کونجته کېدنه علت لري، دا پیدا کوي. بله مسله چې زما په نظر مهمه ده او نقش لري کومک کولی سي هغه د پاملرنې مسله ده. ډېری ماشومان ځکه انزوا ته ځي، ځکه ګوښه کېږي، ځکه کونجته کېږي چې موږ پام نه ورته کوو. د موږ له پاملرنې لوېدلی ده، د موږ له سترګو لوېدلی ده او دی ځي ګوښې ته. بله مسله چې زما په نظر په دې برخه کې کومک کولی سي هغه بریا ده چې ماشوم یې لري، یعنی د خپلو بچیو او د خپلو ماشومانو بریا پیدا کوي چې په کومه برخه کې دی بریالی ده، موفقه ده. هغه بریا هغه برخې ته پام وکړي، په همغه برخه کې ښکیل کوي. دا د دې لامل ګرځي چې موږ سره په انزوا کې د ده کومک وکړي، د ده په ګوښهتوب کې یا د ده په خفګان کې یا په ټوله کې د ده په کونجته کېدو کې کومک وکړي چې ترې راوباسو. بله مسله د درسي او ښوونیزو توکو پوښتیا ده، یعنی کیدای سي کور ورته یو نوښت سوی، کیدای سي پخواني د لوبو وسایل، د درس وسایل ورته یو ډول نور خسته کوونکي سوي، هغه نوي کوي، متنوع کوي، متفاوتې کوي، کومک ترسره کولی سي. بله مسله چې زما په نظر کومک کولی سي په دې برخه کې هغه د ماشومانو ځینو اړتیاوو او ځینو غوښتنو ته پاملرنه ده. یعنی ماشومان ځینې غوښتنې لري اما موږ هغو ته رسیدګي نه کوو یا موږ پام نه ورته کوو. دا د دې لامل ګرځي چې زموږ ماشومان یو ډول په یو شکل منزوي سي، یو ډول په یو شکل کونجته سي. بله مسله د تاوتریخوالي مسله ده دوستانو. په ډېری کورنیو کې ډېری پلرونه او ډېری میندې ډېر متاسفانه خشن دي او تاوتریخوالی کوي، یعنی ماشومان له تاوتریخوالي لاندې دي چې منزوي سوي دي یا ګوښېته سوي دي یا کونجته سوي دي. تاوتریخوالی په ټوله کې له کورنۍ نه لرې کوي چې نه یوازې دا چې په ماشومانو هم اغېز کوي، په نورو برخو کې هم تاوان کوي. بله مسله د ماشومانو هیجانونو او په ځانګړي ډول اضافه او زایدو هیجانونو ته زمینه سازي ده. یعنی کوشش وکړئ ماشومان مو خپل احساسات څرګند کړي، خپل احساسات خالي کړي. که خالي یې نه کړي د انزوا، ډپریشن، انزایټي او د وسواس او نورو بدبختیو لامل ګرځي. بله مسله چې زما په نظر کومک کولی سي هغه د ماشوم د فکر صیقل کول دي، د ماشوم د فکر کنټرولول دي. یعنی کوشش وکړئ که احیانا د تاسو ماشومان په منفي افکارو کې ډوب سوي، غرق سوي، ورغلي، پکې ښکېل سوي چې دا یې انزوا ته کومک کولی سي، له هغو فکرونو نه، له هغو ډوبتیاو نه یې راوباسئ. فکرونه یې بدل کوي، مسیرونه یې بدل کوي، صیقل یې کوي، بل لوري ته او بلې خوا ته یې وهڅوئ، په ځانګړي ډول مثبتې خوا ته. دا موږ سره کومک کولی سي. بله مسله چې دوستانو ما پخوا هم په پخوانیو خپرونو کې مې اشاره ورته کړې وه، هغه اوس هم غواړم یادونه یې وکړم، هغه پر نفس اعتماد ده. یعنې ډېری ماشومان ځکه منزوي کېږي، ځکه ګوښه کېږي، ځکه کونجته کېږي چې په نفس اعتماد یې ټیټ ده، خودکمبینه دي، په خپل ځان باور نه لري. په دغه برخه کې مرسته ورسره وکړئ تر څو میدان ته راوځي او له انزوا او ګوښهګیرۍ نه مخنیوی وکړي په خپله. بله مسله چې په وروستۍ برخه کې غواړم یادونه ورته وکړم هغه د ځینو میندو او د ځینو پلرونو په رویه او کار کې یا په هغو چارو کې چې دوی په کورنۍ کې کوي یا له ماشوم سره یې کوي، په هغو کې بدلون ده. په خپلو کارونو کې بدلون راولئ چې د ماشوم په انزوا کې مو بدلون راسي.